کلی اتن او ما خوریر زیات خوښو او دارته وای چې دا زمونږ د پښتنو د اتن ډیر زیات خوښیږي ته دې څه خاص وجه ده بالکل کزه درته وایم چې د اتن چې کومه تاریخ دی کنه د پښتنو اتن ولې کی ویل کیږي چې کله به پښتنو جنگ د بارات لل یا مطلب اهم مرکه به وکنه نو پښتنو بلاړ ډول به راوخستو او اتن به شروع کو نو اتن ویل کیږي چې زیات خلک راجمع شي کنه یو خاص مقصد لپاره نو مطلب یو اهم خبره کی نو پښتنه به مخکې زمانه کې کنه راجمع شول دا څه خاص خبره ده لپاره بیا به اتن واچول نو اتن دا یو والی نه خدا کنه لکه په خوانی زمانه کې بر زمون مطلب افغانستان کې وزیرستان یا د پښتنه چکه منورې لکې دي کنه دا اتن میلې به کېدل نو اتن میلې به صرف د دې لپاره نه کېدل چې را مطلب خلک راشي اتنو کې کنه د دې لپاره به کېدل چې به په غي میلې کې هغه اتن میلې کې به اهم خبرې شولې کیسې به شولې د کومونو منس کې کنه یو پیغام به راسي دوی مثال د پلان کې دا خبره جرګه به کېدل کنه یو خپ پیغام بدلو نو بل یو خداش و د اتن چې مثال د ورولې د مینې یو پیغام د یوالي نه خاله او بل دا چې اتن کوم وګورو په دنیا کې چې چرته هم پښتون دي هغه اتن خوخي اتن ورزي او اتن یز دم دی کنه نو چونکه زه خو سندرې د پښتنو د پاره وایم او پښتانه اتن خوخی نو دا د وزیرستان یو پخوانی فوک سندره ده ما ول چې کمال مسعود صاحب ریمکس کړو خو بل سټایل کې کنه نو ما سوچو کو چې راز به پښتنو د یو خپل شان کلیواله سندره ریمکس کما مطلب مې دا دی چې لکه د سندره د اتن د لکه خلکو ډیره خوخه غړي ده یعنی تاسو دا وایې چې اتن سره خلکو سره یو نوې انرژي ملاويږي بالکل څنګه چې مازه انرژي شمو بالکل او بل خبره ده چې کوم تاسو ګورو اتن یو ایکسرسایز هم دی لکه انسان چې غړي کنه مطلب مختلف سټپس پکې راځي یو سایه توڑی بل سایه توڑی کنه ایکسرسایز هم وشي او ځانم انټرټین کی او چې څو کی ګوري هغه هم لکه مطلب انټرټین دا اتن یو خاص سټپس دی بالکل هغه در ورزی تاسو ته بالکل چونکه زه د وزیرستان یم ما ته لس قسمه اتن راځي او زه خپل شما خدا زمانه لج کې اضافه شو نن چې د لس قسمه اتن وي یعنی دې کې لس قسمه سټپس وي چونکه زمنګ د وزیرستان اتن ډیر مشهور دی کنه لکه مطلب تاسو به چرته قتلې مختلف غو باندې کنه نو الته کې زمنګ وزیرستان کې لس سټیپس دي هغه باندې کیږي لکه یو سلو اتن وی بیا تیز لکه مختلف غو پکې کیږي راکېږي کنه اوس په لیټیسټ هم صفام زره غلي دتن کې کنه خلک کیږي اکثر تاسو به د یونیورسيټي کې کوم لکان بیا سوشل میډیا باندې اکثر خلک ویډیو جوړی کی اپلوډ کی کنه هغه کوي نو زه په خپل هم اتن کول شم دا تن شو کیم زه په اتن سندره نو زه تاسو وی چې څنګه دی ویډیو تاسو لانه دا جوړ کړین تاسو پکې په خپل پرفارم کوي بالکل په دې کې به زه خپل هم اتن کوم زکه چتن زما ډېر وخت او زه به خپل من جای کوم او بل خبره ده چې زمنګ د وزیرستان چې کوم سوچا اتن دی کنه ان شاء الله لکه په ولینې زل به زه دنیا ته وخیم کنه چې وزیرستان خلک اتن څنګه کې په دې کې به زه ایکسپوز کوم زمنګ اتن نو خلک به ډېر پانت والی دي اته مونږه با انتظار کوو تاسو د دې ویډیو بالکل تاسو ته هم اوس پتا تاسو زمونږه کتون کی چې دی هغه ته پتا تاسو کومه غانا اوروي ما خو یو لکه مخکې چې ما درته وویل چې ما یو سندره کړې ده د شیرین وزیرستان په نوم باندې چې شیرین وطن می ګران وزیرستان د مزم زمم کړل لکه مخکې نو دا په وزیرستان کې ډېر مشهور شوی د خلکو کې خوخی نو زمون اکثر د وزیرستان خلک په افغانستان کې دی پکتیا اوس تک کډوال شوی دلته کې کنه دلته کې مطلب زما ډېر مینوال دي زمون د کوم سرحدي علاقې دی د افغانستان سره خوښ کنه نو په دې کې د سندره ډېر مشهور شوی او نو ما ویل چې هغه سندره ز خپل مینوال وته هغه به ډېر فن والی جی نو ویورز راځي چې دې نه یو خپل شانتي سندره وورو वशिरिन वतन में
شاعری ډیره زبردست وا ویورز چې څنګه تاسو ویلي امن پیغام به تاسو ورکوې ټول ته دام د امن بالکل په دغه باندې سندره وا خو ډیر زیات خم میوزیک او د دې میوزیشن سوکو
د دې چکم تر زو د سندره خو لطیف ننګری چکم د افغانستان مشهور سندرغاړي هغه په دې ترس کې کړي ده کنه بلکې هم د الفاظ دغه په دې کې لک چین تبدیلی کړي ده کنه صحیح نو دا خو مطلب په خوانی ترس دي او زما ډېر خو خو بس ما ویژه په دې ترس کې د وزیرستان د پاره سندره وکم او تاسو یقین وکړي چې دا سندره ما وکړه نو وزیرستان کې خلکو دومره خو خګړي ده دومره کال دومره زه نشم درته ویلی څه کنه نو امدا وجه وایي په دې کې ځکه چې مطلب اصل کې دا ده چې زمونږ په وطن کې هلته کې نن سبا مطلب ترهګري ده او حالات خراب دي کنه خلک بې کوره شوي دي کنه نو خلک بې وطن دي کنه نو دا سندره هم لکه مطلب سمون خوري هغې سره ځکه چې شیرین وطن مې ګران کنه هېرېږي نه د پلار نیکه مې کنه نو زمونږ چې کوم خلک دي د درېیم کال کېږي چې بې کوره دي بې وطن دي په ټنټونو کې کنه ژوند کې هلته کې اوسېږي نو هغې خلک چې دغه سندره واوري نو بس هغې ماته کال پکې وروره وایي صحیح دین په زم ستاسو فین شو ما چې ډیر میوزیک ته ستاسو ډیر کولی سندرې وي جی ویو تاسو باندې سبا چې کمیوټ را روان دي سایت ته غي ته بس میسج ورکول غواړي ام بالکل ټول نه مخ کې خو زه شکر یاد کوم د ستاسو د ستاسو منیجمنت چې ما ته بلنه راکړه او د خپل رونو پښتنو سره مخامخ کړم په دې ډېر خوشاله یم او زه به دا پیغام ورکوم چې چرته هم پښتانه دي زما आवाज اوري که چرته هم دي د خپل مور پلار ډېر خیال ډېر عزت کوي او بل خبره ده چې په خپل بچو باندې تعلیم او کې ځکه چې تعلیم پوها ده تعلیم رڼا ده او کوم تاسو ګورو چې په دنیا کې سمره هم سیویلایزډ معذب معاشري دي هغه کا پرمختګ کړي دي نو په صرف تعلیم په وجه کړي دي هغه خه تعلیم کړي دي نو تعلیم په وجه سره خو سوچ راغلي دي او هغه اوس د دنیا په نړۍ سفونو کې ولاړ دي نه نو زه به دا پیغام ورکوم چې د خپل مور پلار او مور پلار د پاره پکار ده چې په خپل بچو باندې تعلیم وکړي د تعلیم ډېر خیال وساتي صحیح او دا زما پیغام جی غیور تاسو ډیر ښه پیغام ورکو زمونږ کتون کو تا جی کتون کو پروگرام وخت شو ختم او آئی ہوپ چې تاسو به ډیر زیات انجوائے کړی وي مام ډیر زیات انجوائے کو مخکې هفته به یو نوی گیسټ سره یو نوی سندرغاړي سره نو دا غي نوی سندر سره به تاسو سره بیا ملاقات کیږي اوس مونږ ته اجازه ترا کې خپل ډیر ډیر خیال ساته الله پامان